چاچ د جمعې پرز اتیا کرته درود وې سونا اتیا غفرت له ذنوب 80 عاما د اتیا او کالو گناهونه بو توبه خم اتیا زلا پر رسول الله مبارک درود شریف او حضور پاک فرمای من صلى علی عند قبری سمعته کله ما د قبر خوا کې سو کو درود وې دی اورم ومن صلى علی نائیا او چې ما درود وې او دی لری دی ابلغته ما ته د فرشتو په ذریعہ رسی او حضور پاک فرمائی ان للہ ملائکتا سیاحین فی الارض فدی مکہ کی فرشتی چکرے لگئی یبلغونی عن امتی السلام او چہ زما امت پا ما درود سلام وئی ماتا را رسی گی رونو دنن پس بکا خیری انش او یبل حدیث کی سر ازی چہ پا ما سوک یو زل درود شریف وئی نو اللہ پاک لس گناہون رجائی لس نیکیلی کی لس درجی بلندی دیر لوی فیدہ دے دمارو لا اس پٹولو کے بہتر درود درود ابراہیم دی اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید او دا اللہم مبارک دویم درود دی اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دا دوام شو دو شو دا دير بهتر دي رسول الله مبارك دير دا سپتونا کرد لیکن رسول دا نشي ويلي اگد دي ارض تكي چه اللهم سول پكراغي يا سول الله پكراغي بس دا درود شريف دي اللهم سول لفظ يا وسول الله لن درود دا دي وسول الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي اللهم صل على محمد دام درود شريف نوچه كم كي اللهم صل بي يا صل الله پكي بي دا درود شريف ده بهتر خدا ده چه سڑی ده و دس وي بهتر خدا ده چه سڑی ده قبلی تمخ کی درود ده وي لیکن بي او دس امويلش پلار امويلش پروان امويلش بعضی ده درود دشمنان دي اغي خلق و تاوی پولار امو آیا گرخ بي بدي خود شي دا کنڈو دل نو کنڈو دل خو پر چه رہے چه چا پا کنڈو دل داوی ما درود شریف پولا لگوی او چا تا ہوئی کپا روانا کی دیو استرگی و دی کمزوری کی نظر نو نظر خدا چا کمزور تو دروغ دی خوا دا درود دا سوک ممنے کوئے آداب ایدادی چی پا دست کے وایا آداب ایدادی چی جماعت کے کینا قبلے تا مختا لیکن ذکر شو درود شریف شو تلاوت دا قرآن شریف شو دا طول پا روانم ویلے شے پا ولانم ویلے شے پا ناستے ویلے شے او ارٹے میں وائے درود شریف او بالخصوص دا شپی چی کلو دکے گے نوزان لے مقرر کے یو شل پینزیش یا سل درود شریف پا رسول اللہ مبارک باندے وائے خواہ وائے بے انشاءاللہ کن دا لازم کے او دا منزن دا بانگ نا پس چکل بانگ اوی لیشی اللہم رب حاضر دعوت تامت والصلاة القائمت آت محمد ان الوسیلت والفدویل وابعث مقام محمود ان الذي وعدت دامو آئے کسو دوی رسول اللہ مبارک فرمائی دا ما شفاعت ولا واجب شو چکل دعا کے مخ کے حمد بیا درود شریف بیا دعا رستم درود شریف آئے کہ جمعات تداخلے گے وے اللہم افتح لی ابواب رحمتک بیا درود ضرور آیا بسم اللہ والصلاة علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ یا صرف الصلاة والسلام علی رسول اللہ او کد جمعات نواتے اللہم انی اسألوک من فضلک او بیو آیا بسم اللہ الصلاة والسلام علی رسول اللہ درود و سلام وائے دیکھے وہ انشاءاللہ استاسو دیر لوے فیدائی پیغمبر بخوشا لشی اللہ بخوشا لشی دا دنیا فیدم او دا خیرت فیدم دا طول بوائے کہ خیر انشاءاللہ او زنانو تمو آئے خواہ درود شریف وائے درود دو سوا پیرے خوئے کم اس کم وائے قسم دی باز خلق دی ماتا ہوئی وی مونگ پا شواروز کے لس زرہ کارتا درود شریف وائے لس زرہ کارتا ماشاءاللہ نو خیر لذرہ کہ سمر دیر ویلی شیخ دا خدا دو سوا پیرے خود طول برگریزان دا نوٹ کے کہ دا بوائے کہ خیر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ توفیق دلکی